ویلکم بیک اوریدونکو تاسو ښه خبره ده اف ام درې نوی ما ته ویل کېږي حیات ګل تالاشا پروګرام ته ویل کېږي روډ خالی ده جناب د ټلیفون د لیکې شمېره ده 0916515093 ټیکسټ څنګه آی ډی ده خپل موبایل کې به رایټ میسج آپشن ته لاړ چل دبو لیکې آر ډی 93 سپیس بور کې خپل نوم بیا بس سپیس ورکې ده زین سینډ بیک کې په سشي باندې 888 1 باندې مسج خو څوک نه کوي دا خیراتي خیراتي دغه کوي لکه خرچه مرچه کوي کنه جناب ټاپک چې کوم دی نن ډېر مزیدار ډېر آسان او ډېر ښکلی دی او څه پکې داسې ډېر سشتم نو ټاپک داسې دی چې انسان په یو حال کې خوشاله نه وي چې دا ولې انسان ویلې کېږي چې انسان په یو سال حال کې خوشاله نه وي وای منګې مات شو خو خیر دې څه خبره نه ده میلمه ما افیر مې چا ډېره ښه میلمستیا وکړه ما ته ډېر زیات شریف انسان ښکارېده ډېر زیاته راته وینا وکړه داسې نه شم ویلی چې بې عزته یې کړم په دې چوټیانو راته ډېر زیات قار و نو خوله مې خطا شوه هېڅ خبره نه ده ټاپک زمونږ داسې دی چې انسان ویلې کېږي داسې چې انسان په یو حال کې خوشحاله نه دی چې دا ولې شعر نه وایم ښه خبره کوم او آیا داسې څوک تاسو لیدلی دي چې هغه په هغه خپل حال کې ډېر زیات خوشحاله دی او داسې څه فارموله شته چې سړی په کم حال کې وي او په هغې کې خوشحاله پاتې شي آیا دا د انسان فطرت دی که نه دا فطرت مونږ ځان کې په خپله راوستی دی او آیا دا قانون داسې دی آیا دا حقیقت دی چې انسان په یو حال کې خوشحاله نه وي او آیا انسان په خپل حال کې خوشحاله پاتې شي نو دی به څنګه چلی د ژوند به او د هر چا ژوند به ښکلی شي یا نه دا ډېرې قصې چې زه کوم دا اسې کوم دا د ټاپک باندې مې بیټري بله کړې ده رڼا مې پی اچولې ده ټاپک مین مقصد دا دی چې انسان په یو حال کې خوشحاله نه دی چې دا رښتیا دي که دروغ دي او که نه انسان په یو حال کې خوشحاله نه دی نو دا ولې نه دی او آیا تاسو سره داسې څه فارموله شته چې انسان په یو حال کې خوشحاله